بسم الله الرحمن الرحیم. په دې هیله چې شوی است ډاکتر صاحبانو، تیره ورځ به مو په خیر تیره کړي. په تیر درس کې موږ د کولمو نارمل جوړښت او د هغوی هیستالوژي فیزیالوژي څه ناڅه وویل سي. نن به د خیره د کولمو پیتالوژي شروع کوو. کولمې ما تاسو ته پرون وویل چې د جی آی ټي سیستم تر ټولو مهمه برخه ده، ځکه چې په دې کې ابزاربشن یا جذب کیږي. میکانیزم یې موږ تاسو پرون وویل. بل داسې و چې کولمې مر په دوه ډوله دي، یو سمال انټسټاین دی، یو لارج انټسټاین دی. سمال انټسټاین چې تقریبا شپږ نیم تر اووه متره پورې قطر اوږدوالی لري، او په دریو برخو کې موږ ویشلی وې چې هغه ډیوډینم، جوجینم او ایلیم و. موږ تاسې به د دغو دریو سرو ناروغۍ وایو، یعنی انټسټاینل ډیزیز چې وایو د موږ تاسې مطلب به دغه درې سره برخې وي. سمال انټسټاین ټول سي تر ټولو لومړۍ پاتالوجي چې موږ تاسې باید ورباندې بحث وکړو، هغه کانجینیټل انوملیز دي. کانجینیټل انوملیز د کولمو هغو ناروغیو ته وایي چې په یغوی کې په پیدایشي ډول سره په کولمو کې نواقص وي، یعنې انسان له نواقصو د کولمو سره پیدا سوی وي. تر ټولو مهم یې ډاکتر صاحبانو انټسټاینل اټریزیا او سټینوسیس دي. یو اټریزیا ده او بل سټینوسیس، صحیح. موږ تاسې په دې باندې مخکې هم بحث کړی و، که تاسې فکر کړی ما مخکې ردي چې د ځینې عمومي پاتالوجیانو ما تاسې ته ځینې هغه دغه ویلي و، اصطلاحات ویلي چې هغو کې اټریزیا او موږ تاسې سټینوسیس و دغه شیانو باندې بحث کړی و، په یاد مو دي؟ نو اټریزیا دا معنی چې داخلي لیومین یې وجود ونه لري، داخلي لیومین پکې وجود ونه لري. او سټینوسیس چې لیومین یې وجود لري خو تنګ وي، صحیح. نو اول انټسټاینل اټریزیا. ډاکټر صاحبانو، بعضي وخت په پیدایشي ډول سره د انسان کولمې داسې جوړ سوي وي چې په یوه برخه کې بیخي له یوه برخه له بلې برخې سره وصل بیخي نه وي. مثلا دا د کولمو یوه برخه ده، فرض کوي دا له ډیسټل برخې سره ډاکټر صاحبانو یا وصل نه وي، بیخي وصل نه وي ورسره. مثلا داسې دا برخه یې جلا وي، هغه برخه جلا وي، بالکل پر مابین کې شی نه وي. دا یو په بل ډول سره بیا وصل وي ډاکټر صاحبانو، خو صرف داسې وصل وي چې د یو کارډ په شکل سره، یوه رسۍ په ډول سره یو د بل سره وصل وي، اما په منځ کې لیومین نه وي، صحیح. په دواړو صورتونو کې دې پیش ته موږ څه وایو؟ انټسټاینل اټریزیا. د دې اصلي سبب معلوم نه ده چې څه شی د دې سبب کیږي، یا چې کله مور له څه سره مخ سي د دې ماشوم ممکن دغسې پیدا سي چې په کولمو کې اټریزیا وجود لري، صحیح. په هر صورت ډاکټر صاحبانو، دا کنډیشن موږ تاسې ډېر په اسانه سره پیژندلی سو، او یوازنۍ لاره هم بیرته جراحي ده. د ماشومانو باید ژر تر ژره جراحي وسي. څنګه پیژندلی سو؟ ماشومانو ته چې شیدې مور ورکوي نو نسې ورباندې راپړسیږي، او بالاخره هغه څه سبب کیږي ډاکټر صاحبانو؟ پراجکټایل وومیټنګ، ځکه کښته نه ځي، مجبوره ده پورته خواته راسي بیرته. نو دا ماشومان څه لري ډاکټر صاحبانو؟ هیڅ دوی خبر لري پر رزیسټنس کانسټیپیشن. هیڅ کله مور وایي وایي د ماشوم له نسه نه ده کښېنستلی، بل پراجکټایل وومیټنګ لري، او بل د نس هغه برخه چې هغه پراگزیمل برخه ده، هغه به شی وي ډیسټینډډ به وي، لاندې برخه به بیا ډیسټینډډ نه وي. نو دا په دې پورې اړه لري چې په کومه نقطه کې اټریزیا وجود لري ډاکټر صاحبانو. نو موږ تاسې دپاره دا لازمه ده چې ماشوم صحیح فالو اپ وسي، او له هغو نه وروسته ورته څه وسي ډاکټر صاحبانو؟ سرجري. سرجري کې څه معنی ډاکټر صاحبانو؟ دغه بلینډ برخه دغه پریسي، بلینډ برخه پریسي، او بیرته اینډ ټو اینډ اناسټوموس وسي. دا له دې سره بیرته سره کوم کې ډاکټر صاحبانو؟ اناسټوموس کې وصل کې دغه لاره ده. او دا کار د چا دی؟ پیډیاټریک سرجن، د ماشومانو د جراح کار دی، صحیح. پیډیاټریک ابډامینل سرجن. ښه، دوهم پیدایشي ناروغي چې په کولمو کې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو، هغه انټسټاینل سټینوسیس. سټینوسیس دې ته وایي چې د کولمو یوه برخه تنګه سوې وي، وجود لري ډاکټر صاحبانو خو تنګه وي، سره کم وي، تنګه وي، دومره تنګه وي چې دغه مواد به کیسوی نه سي تیرېدلی. دې ته څه وایي ډاکټر صاحبانو؟ سټینوسیس. دا د کولمو په هره برخه کې واقع کیدای سي ډاکټر صاحبانو،
خو په صورت عموم کې دغه ناروغي اکثره وخت اسیمپټوماتیک پاتې کیږي، بیا راز و ځکه ماشومان صرف شدې خوري او شدې په دې ساحه کې ډېرې شي تیریږي. خو بعضی وخت ممکن شدې هم په صحیح توګه تیرې نه کړي او کله چې ماشومان ته غذایي مواد ورشروع شي په یوه وخت کې ډېر شمالمیږي. هغه نو طبعا بالاخره د څه سبب کیږي؟ اول پارشل او وروسته کمپلیټ ابسترکشن، انسداد یا بندشت، او پایله به څه وي؟ د ابډامینل ډیسټنشن، د ماشومانو نس پړسو، کانسټیپیشن او پروجیکټایل وومیټنګ هم، او د دغو لاره هم دا د سټینوسس چې دغه سره کم سي سرجیکل ریسکشن د جراحي په واسطه باندې هغه تنګه ساحه سره کم سي ډاکټر صاحبانو پرې کړل سي، او وروسته اینډ ټو اینډ اناسټوموس کارټریز یا د اوکا سټینوسس دواړه باید پرې کړل سي او ریپیر سي. دلته یو پکچر دی ډاکټر صاحبانو، ځینې عام د کولمو پیدایشي انوملیانې پکې ښودل شوی دی. یوه دا ده چې د امبلیکل په برخه کې کولمې د باندې خواته په نس باندې له پاسه راوتلې دي، چې دې پیښې ته څه وایي؟ امپالوسیل. تاسې به دا ډېر اورېدلې دا کلمه، نه؟ امپالوسیل مو اورېدلې وي تر اوسه؟ نه مو دې اورېدل، دا یې د اوس مو واورېدل. دې ته څه وایي؟ امپالوسیل. دا یوه کانجینیټل پرابلم ده، داسې چې د نس په برخه کې دا ساحه ډېره ویک وي او دومره ویک چې بالاخره په امبلیکل ساحه کې کولمې د باندې خواته ګوري، د کڅوڼې په ډول سره راوځي، لکه کانجینیټل هارنیا، امبلیکل هارنیا، او دا ډېر غټ وي، د کولمو اکثره برخه دلته پکې راوتلې وي. دې ته امپالو سیل وایي. یا داسې وي چې ډاکټر صاحبانو ځینې وخت په کولمو کې څه وي ډاکټر صاحبانو؟ کانجینیټل میگا کولن تمالمیش یا هارش پرانگ ڈیزیز لکه ډاکټر صاحب شوایي. ځینې نور حالتونه هم ستو پکې، یا مل روټیشن وي دغه انټسټاینل مل روټیشن. مل روټیشن څه معنی؟ مل روټیشن غیر نارمل روټیشن. نارمل کولمې موږ پوهیږو چې مثلا په کومه برخه کې باید سی کم وي، چیرته چې باید سنډي کولن وي، چیرته چې ډیسینډینګ، او چیرته چې ترانسورس او سمال انټسټاین په کومه برخه کې باید ورسره وصل وي. بعضی وخت غیر نارمل ځایونو کې دا سره وصل شوی وي. مثلا که تاسو ته معلومیږي اوس مثلا پنډکس باید په دې ساحه کې وایي، هغه دلته ده نه، غیر نارمل تدور یې کړی وي پیدایشي ډول سره، دې ته مل روټیشن وایي. دا بیا خپل وار سره ستونزې پیدا کوي، حتی دغه ماشومان بعض وخت پیدا هم سي غټ هم سي، وروسته بالاخره دوی بعض وخت کېدای سي اپنډیسایټس کې ورکړه. دا اپنډیسایټس به سره کوم اټپیکل بیخي وسپي دي، د اپنډیسایټس غوندې اراض هم نه لري. اوس مثلا دا به په اپیګاسټم برخه کې درد لري، ته به وایي چې د معدې درد او هغه په اصل کې په اپنډکس د دغه معدې ته نږدې په دغه ساحه کې وي. مل روټیشن کسانو کې صحیح. بله پیدایشي نیمګړتیا چې په ماشومانو کې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو، هغه میکل ډورټیکولم ده. ډورټیکولم خو تاسو پیژنئ ډاکټر صاحبانو، نه؟ ډورټیکولم څه ته وایي؟ ډورټیکولا یا ډورټیکولم ډاکټر صاحبانو، موږ تاسو پوهیږو چې په یوه کمزوري نقطه کې چې کله کولمې د باندې خواته ووځي، هغو ته موږ څه وایو؟ ډورټیکولا ورته وایو. فرض کړئ دغه کولمې دي، صحیح سو؟ او دا له غټو کولمو سره په دغه ځای کې د سي کم په ساحه کې وصل دي، نه؟ د ایلیوسیکل وال ده. وای دا ډورټیکولا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو په سمال انټسټاین کې واقع کیږي، او معمولا د ایلیم په برخه کې ډېر، داسې چې د ایلیوسیکل وال څخه یو متر په پراگزیمال برخه باندې، صحیح سو؟ له دې ساحې څخه څونه؟ یو متر دې خواته، داسې یو ډورټیکولا واقع کیږي. ډورټیکولا مطلب د کڅوړې په ډول سره د کولمو جدار په یوه ساحه کې د باندې خواته وتل، لکه انوریزم چې په رګونو کې و، دلته ورته څه وایي؟ ډورټیکولا.
چې می کل دا ورټیکول لای غې جملې څخه تر اومو تر ټولو عام واقع کیدونکې حالت او اکثر وخت مشرمانو کې پیدایشي ډول سره دا واقع کیږي. دا ضرور نه ده چې می کل دا ورټیکولم دی هر وخت کې پیدایشي وي، یا په بل عبارت په کولمو کې یوازې پیدایشي دا ورټیکولاوی نه راځي، بلکې ځینې کسبي حالتونه هم دې ته زمینه مساعدوي چې دا ورټیکولا خو هغه بیا په خلاف د می کل دا ورټیکولا هغه بیا ملټیپل ډیر وي او تر دې نسبتا کوچني وي. دا ممکن میکل دا ورټیکولا چې پیدایشي ده ممکن 100 سانتي متر ته ورسیږي. ګورئ دا خبره بیا تکراروم، یعنې دا ورټیکولاوی چې په کولمو کې واقع کیږي په لارج انټسټاین کې اکثره وخت، په سمال کې هم واقع کیدای شي، په سمال انټسټاین کې اکثره وخت سینګل وي، لکه میکل دا ورټیکولاوی. تر ټولو ښه مثال ده چې ما تل یو متر پراگزیمل تر الیو سیکل وال دی الیم په برخه کې واقع کیږي. ډیر نور پیدایشي غیر پیدایشي یا هم کسبي حالتونه هم شته. هر هغه حالت چې د کولمو په یوه نقطه کې د کولمو د جدار د زوب یا د کمزورتیا سبب سي، په هغه نقطه کې معلومه خبره ده په کولمو کې خو داخلي پرشر وي نه، هغه د باندې خواته د کڅوړې په ډول سره د پاوچ په ډول سره وځي، او په هغې نقطه کې به په کسبي ډول سره څه جوړ سي؟ دا ورټیکولا به جوړ سي. دا ورټیکولا سي دا تقریبا په ټولو خلکو کې، تقریبا په ټول نفس کې، یعنی په سلو کسانو کې ممکن دوه کسان وي میکل دا ورټیکولا ولري، او خاص وګ سره په ناری نه وکی دا ډیره زیاته عام ناروغي دی. ډاکټر صاحبانو دا وایي د کولمو په خاص وګ سره د الیم په هغه ساحه کې ماته سمخ کې ویل چې ل الیوسیکل وال څخه یو متر په پراگزیمال برخه وي، په دې ساحه کې ډیر واقع کیږي. او دا وایي یوزوالي ډاکټر صاحبانو پر چشې باندې وي، پرته وي په میزنټریک بارډر. ماته ستپرون ویل چې مثلا لکه دغه ټوش په پرته سپرس کې چې دغه میزینټری ده نه، تر دا کولمو داسې را تاو سوي بیرته ورڅخه تللي. نو د کولمو دغه بارډر چې میزینټری ورسره مشتې ده پیروټونیم، یغو ته څه وایي؟ یغو ته میزینټریک بارډر وایي. نو په دا میزینټریک بارډر باندې عموما دغه میکل دا ورټیکولا ډېره زیاته واقع کیږي. ډاکټر صاحبانو میکل دا ورټیکولا اصل کې دی کولمو دی جدار دی باندې خواته دی طبقې په ډول سره وتل دی. خپل په دا ورټیکولا کې کچیرته مرته اسې دغه برخه کولمی پریکو، نو په دې کې دی کولمو څلور سره طبقې، یعنی داخلي انټرنل به میکوسا وي، سب میکوسا به وي، مسکولاریس، او دی باندې خواته سیروسا، دا ټولې طبقې به وای. په میکل دا ورټیکولا کې هم ولیدل سي ډاکټر صاحبانو دا ډیرو کم اوقاتو کې ممکن د میکل دا ورټیکولا په جدار کې یا هم په داخلي برخو کې موږ تاسې اکټاپیا پیدا کړو، لکه د پانکریاتیک اکټاپیا. ممکن داسې انساج بعضې وخت په دا ورټیکولا کې پیدا کړو چې هغه د پانکریاس اگزوکراین یا اینډوکراین انساج ولري، صحیح سو اکټاپیا. په ډیرو کم اوقاتو کې، نورو حالتونو کې داسې نه وي ډاکټر صاحبانو، یا بعضې وخت کې داسې چې حتی داسې ترشحات ولري لکه د میدی غدوات غیر نارمل نه اکټاپیا. بل خبره دا ده ډاکټر صاحبانو دا ورټیکولا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو بلینډ وي، دا خطرناک وي. دا ورټیکولا ځکه خطرناک وي د کولمو په لومین کې غذایي مواد روان وي، دا د غذایي موادو روان یا دا حرکت دې ته زمینه نه مساعدوي چې په دغه ساحه کې میکروبونه ګروت وکړي. تاسې به یو پاتالوجي اورېدلې د اوور ګروت اف بکټیریا په نامه باندې، که نه اوور ګروت اف بکټیریا، چې کله په کولمو کې بکټریاوې ډیره وده کوي. یوزوالي ډاکټر صاحبانو هغه په یوه بلینډ ساحه کې، غیر متحرکه ساحه کې ډیره وده کوي. د دې کولمو حرکت خپله کولمو ته زمینه مساعدوي چې د چا په اصلاح باندې میکروبونه سره لکه مبارزه چې ځکه میکروبونه ورڅخه کلیر اوې کیږي نه، ورڅخه لرې کیږي. نو عموما د ورټیکولا مابین کې خو حرکت خاص نشته، میکروبونه ورې پکې ځای په ځای کیږي، وده پکې کوي، او عموما ډاکټر صاحبانو د بکټیریل اوور ګروت لپاره تر ټولو غوره ځای ده، که نه ده؟ بل اکثره غذایي مواد پکې بندیږي، او په دغه ساحه کې نیکروټیک ټیشو او بالاخره په دغه ساحه کې ډیر زیات نور مشکلات واقع کیږي. د دې په مابین کې زخمونه واقع کیږي، او بالاخره بعضې وخت د دې سبب کیږي ډاکټر صاحبانو چې دا ورټیکولا د سخت هیموریج سبب سي. څه رقم هیموریج؟ لاور جی آی، زخم پکې جوړیږي نه. غذایي مواد مثلا موږ تاسې غواړل زیږ شیان هغه ورته راته کیږي، بالاخره دلته دننه زخم پکې جوړیږي. بعضې وخت کې داسې ډاکټر صاحبانو دی پرپوریشن سبب سي، خپله دا وچی وي او په التهاب باندې خو بیخي ډیره وخت اخته کیږي، چې دا التهاب ته موږ تاسې خپله څه وایي؟ دا ورټیکولایټس. ټول حالتونو کې ډاکټر صاحبانو ناروغ خپل اراز ولایم لري. د میکل دا ورټیکولا اکثره خلک اسیمپټومټیک پاتې کیږي، بیا ارازو
خو ځینې کسانې شکایت د نس دردی کوي، نس میوای درد کوي. یوزوالي نس دغه رایټ پلانک ساحې ته نږدې په دغه ساحه کې دیته، یا هم په دغه هیپاټیک پلگزر په دغه برخه کې دا کسان د درد شکایت کوي. بعضی وخت وایي کسان وایي نس می باد کوي ډیر زیات، د دوو کسانو نس باد ډیر کوي پلوچلنس کې، ځکه مایکروبیل ایجنټس پکې دي یا هم بکټیریل اوور گروت پکې وي، یا مایکروبیل اوور گروت پکې وي. ډاکټر صاحبانو بل دا کسان وایي، ډاکټر صاحبانو عموما دا درد داسې په کولمو کې ګرځي نه، په یوه ساحه کې وي، او دوی بیا بعضې وخت ډېر ټولې نه، ځینې کسان وایي دلته زه یو مرغړی احساسوم. ډاکټر صاحب یو مرغړی احساسوم سی، او دا کسان بعضې وخت اسالات، بعضې وخت کانسټیپیشن څخه شکایت کوي. او تر ټولو غوره لاره یې څه ده ډاکټر صاحبانو؟ انټیروسکوپي سی، یو کولونوسکوپي ده یو انټیروسکوپي، یا به انټیروسکوپي کوي، یا به کپسولر انډوسکوپي ورته کوي، یا به بیریم پالو اپ ورته کوي، بیریم اینیما نه، بیریم سوالو پالو اپ، او ډېرې لارې نورې هم لري ډاکټر صاحبانو. صحیح ده، حتی که څوک ډېر تکړه وي ډاکټر صاحبانو، هغه حتی کولی شي چې په لینر پروب آف د الټراساؤنډ سره هم تشخیص کړي. صحیح، میکل ډاورټیکولا اکثر وخت سره کمی ډاکټر صاحبانو کانجینیټل وي، ځینې وخت اکوایرډ هم واقع کیږي. ما درته وویل هر هغه ناروغۍ چې د دې سبب شي چې د کولمو په د جدار یوه برخه ځای پسي په غسه کې به بیل شکه چې ډاورټیکولا، یعنی کولمې به د باندې خواته لکه د غوندې وزي. کته سپیکر کړ د موټر ټیر چې په یوه ساحه کې کمزور وي، چې موږ تاسې هوا ورکو غلکه کوبې داس د باندې وزي تحصیل دن ته به معنی همداسې، دا نه معنی چې په کولمو کې هوا ده، همداسې داخلي یو پرشر لري، او بالاخره قرار قرار دا پرشر دې سبب کیږي چې قرار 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 هغه د باندې خواته بالاخره یو کڅوړه ایزه یا کڅوړه مانند غوندې شکل غوره کوي. صحیح سو، خو دا اکوایر چې وي ډاکټر صاحبانو یا هم کسبي ډاورټیکولا، دا بیا په خلاف د میکل ډاورټیکولا اکثره وخت چې وي کوچنۍ وي خو ډېرې وي، یوه نه وي اکثره وخت. دغه میکل ډاورټیکولا د ګوري تاسو ته معلومیږي ډاکټر صاحبانو د ایلیم په برخه کې. صحیح، میکل ډاورټیکولا چې ما اورېدلی د اکثره وخت ډاکټر صاحبانو همدې ته وایي، بعضې وخت په دغه کې هم لیدلی ده، یو ځای ورته په مثلا په ډیجینم او جینم جنکشن په برخه کې. صحیح، په هغه ځای کې هم اکثره وخت واقع کیږي. میکل ډاورټیکولا ما نه ده اورېدلی چې هغه ته په د سمال انټسټاین کې مې اورېدلی چې که سینګل ډاورټیکولا سي واقع سي په سمال انټسټاین په هره برخه کې وي، یوغو ته موږ تاسې میکل ډاورټیکولا فکر کوم میکل اول سړی و چې دا یې پېژندلی وه. صحیح، په میکل میکل پسې ما ګرځه، خو ما سر ډاورټیکولا ده چې ودلې ده ته نه ډاورټیکولا یې نو، دا چې میکل یې صرف دغه پېژندلې کې نور هم پېژندلې دی ډونو. انټسټاینل مل روټیشن دا یو بل کانجینیټل حالت دی ډاکټر صاحبانو. صحیح سو، دا بیا داسې حالت ته ما د تل چې په نارماله توګه سره زموږ تاسې کولمې داسې الله جلاله جوړې کړې دي چې یو بارډر یې په میزین ټریپ سټینګ مشتای ده، او بلاخره لکه په څادر په کوڅوکو کې چې موږ تاسې یو وښ څادر وي، او په دا څوکو پسې به داسې پایپ وتړو، بیا بلاخره دا څادر داسې راټول کړو او په دیوال باندې سره کم کړو را وځړو. دلته که اوبه پکې ایله کړو څه فکر کوي، دا پایپ سره پیچ را پیچ سي که یا نه کیږي؟ که نه، هېڅکله نه غوټه خوري نه سره پیچ کیږي، ځکه چې یو څوکی تړلې ده نه. دا عموما همدغسې وي، د موږ تاسې په نس کې په دوو برخو کې دا راځړېږي کولمې، چې یو سپیریر میزنټری ده یو انپیریر میزنټری ده، لکه د ملا په کولم پسې د پاسه په دیوال کې سره زړې ابډامینل کیویټی کې دغسې ده که یا. خو دا خپل نه یوازې دا چې هلته راځړېږي، بیا خپل یو نارمل روټیشن لري چې مثلا کولمې څه رقم باید ول ول هلته پکې پرتې وي. او یوژولي ډاکټر صاحبانو دا اووه متره دي د لیډیونامو د جوجینامو د ایلیم په منځ کې کوم خاص ډیسټینکټ بارډر هم نشته چې موږ وایو چې نو دا تر دې ځای نو دغسې دغه نو هغسې ده، په استثناء ځینې ګلینډولر چینجز، ځینې ویلای چینجز، لومینل چینجز، دا شیان شته پکې، نور داسې خاص پکې ډیسټینکټ بارډرونه نشته چې دا تر دې ځای مثلا لکه د مری او د معدې په منځ کې چې ده نه. خو یو شی چې دا ډاکټر صاحبانو موږ تاسې ټولو باندې پوهیږو، په هر وخت کې باید
لکلمو سره د سیکم په برخه کې وسل وي او سیکم په هر وخت کې باید چیرته پروت وي ډاکټر صاحبانو؟ په رایټ الیک فوسا کې پروت وي دلته صحیح سو؟ له یو څخه که مثلا خلاف مثلا د یو انسان سیکم دلته پروت بلته پروت هلته پروت بلې خواته نو د دې مطلب دا ده چې دا په کانجینیټل مل روټیشن باندې اخته ده. کلمو سوی شکل دی یو دانه یعنی د هغوی د موقعیت تغیرات وي په پیدایشي ډول سره چې دا بیا خپل وار سره ځینې ستونزې جوړوي ډاکټر صاحب. دا یو ډیولاپمنټل ډیفیکټ ده چې په کلمو کې واقع کیږي. مل روټیشن صحیح سو د میډ ګټ برخې وي اکثره وخت دغه پیښه مل روټیشن په کوم ځای کې واقع کیږي ډاکټر صاحبانو؟ میډ ګټ کې. یوزولي ډیوډینو جوجینل فلکسر سره یو ځای ډاکټر صاحبانو موږ پوهیږو چې د کولن چی پروت وي ډاکټر صاحبانو؟ سی کم برخه د ایلیم سره هلته لوړه وصل وي. شپار صورت کله چې میډ ګټ نارمل روټیشن ونه لري ډاکټر صاحبانو دا پیښه یوازې یا په ایزولیټډ شکل سره نه واقع کیږي. اکثره وخت له دغو سره ځینې نورې ستونزې هم ملګرتیا کوي پیدا شي لکه مثلا اکسوپالوس. اکسوپالوس څه معنا؟ لکه پالا سیل چې ما درته وویل نه. کله چې اکسوپالوس یا اومپالوس سیل چې د معدې بخشش دی د ګټ یوه برخه په کوم ځای کې د باندې راوځي امبلیکل برخه کې پیدایشي ډول سره مس پلیسمنت اف د سیکم اپنډکس ماته استمخ کوم د ټول چی سیکم او اپنډکس په غیر نارمل ځای کې خپل موقعیت ته غیر کړی په غیر نارمل ځای کې پروت لکه دلته چې مثلا پروت دی. موبایل سیکم خپل سیکم باید په اصل کې مش په یوه چی په ابډامینل کیویټی کې په پیروټونیم په سیټینګ عموما په ابډامینل وال په سیمشته وي سی خو بعضی وخت همداسې نه متحرک وي نن دلته پروت یا مثلا چې نس ډک سیالته راسي او داسې متحرک وي. دا اکیوټ اپنډیسایټس چې بعضې وخت ډاکتر جراګانو ته درد سر جوړوي ډاکتر صاحبانو هغه دغه انومالیانې دي چې بعضې وخت متحرک یا موبایل سیکم وي بعضې وخت ریټرو پیروټونیم وي بعضې وخت داسې وي چې ډاکتر صاحبانو لکه مل روټیشن وي لکه دغه دغه ټول کولای شي چې د جراګانو درد سر سبب شي. دوی مثلا یو څوک اپنډیسایټس باندې خلاص کړی ده چې دا ځای خلاص کړي چې وګوري هلته اپنډکس نست سی بیا دوی څه شي کوي مثلا فکر کوم اول خو ګریډ آیرن وي بیا ریدر موري څنګه که څه شی دی دغو ته یاړی د انسیژن خپلې طریقې لري کوشش کوي چې دا پیدا کړي. ستا خبره ده یالې پروټومي ورته کوي ښه کانجینیټل انومالیان مې وپېژندلې ډاکتر صاحبانو چې په کلمو کې واقع کیږي او د ټولو بیرته اساسي لارم څه ده؟ سرجری. سرجری خو تشخیص ډیر ضرور ده صحیح مطلب سدا څه نه معنی چې یو چا کوشنۍ درته راوړ چې په نسې درته نسې راپړسیږي تا دستې ورته څه نمیشته کړو سپازموټیک سپازلر او سپچان او میټروزین نمیشته کړو واخره زه خاله نو دما ته بیا څه پارک چې ته متخصص دی اتپالو یا وزن داسې هم صحیح ده. باید کوشش وسي چې تشخیص دپاره ډیر د چا په اصلاح غټ قدمونه واخیسته سي. بل په کلمو کې غټه ستونزه چې ده ډاکټر صاحبانو پاتالوجیک هغه انټسټاینل ابسټرکشن د بندښت د کلمو بندښت هم کوچنۍ ستونزه نه ده ډاکټر صاحبانو. یعنی تاسې پوهیږئ ماته اکثره خلکو د غرې پر کړي کسان وایي دته کولونوسکوپي وکه یا انډوسکوپي وکه هغه چې زه وګورم ابسټرکشن او د موږ تاسې دپاره ډیر اسانه ده چې دا تشخیص کړو صحیح. انټسټاینل ابسټرکشن ډیر په اسانۍ سره هم په ماشومانو کې هم په لویانو کې تشخیص کیږي خو مخکې له دې چې د دې په کلینیکي اراض ولایمو یا هم په هغه تشخیصي نقطو زه تاسو ته خبرې وکړم چې څنګه کولی شو د کولمو بندش تشخیص کړو. ښه خبره دا ده چې د دې دغه سببي عوامل موږ تاسې او ډولونه یوالې وپېژنو. سمه ده د کولمو بندش ډاکټر صاحبانو په اصل کې هغه پیش ته وایي چې د کولمو داخلي لیومین بند سي او نور اجازه نه ورکوي چې په دې کې هغه فاضله مواد یا غذایي مواد مخ ته ولاړ سي بند سي. مطلق دې ته څه وایي؟ انټسټاینل ابسټرکشن. د کلمو بندښت یوزولي ډاکټر صاحبانو درې غټې وجې لري. څو؟ درې غټې وجې لري چې وایي هم میخانیکي بندښت یا میکانیکل ابسټرکشن ده. میکانیکل ابسټرکشن به په خپل وار سره مشتاسي په دوه کې تقسیمو داسې چې یو انټرنل ابسټرکشن ده او بل اکسټرنل یا په بل عبارت داسې چې یا د کلمو په مابین کې یو شی د دې سبب سوی چې کلمې بندې کړې یا د باندې لخوا پرشر باندې وارد سوی په یوه نقطه کې او په نتیجه کې چې رامنځته کړي دي ډاکټر صاحبان د کلمو بندش یا کلمې بندې کړې دي.
انټرنل ابستراکشن یادې ته بازي وخت انټرا میورل او یا هم انټرا لومینل ابستراکشن هم وایي. خپل وجه لري تر ټولو غټه وجه چې دا انفلمیټری سټرکچر لکه کرون ډیزیز به تاسو ورسته وایم د کولمو په مابین کې داخلي دوامدار انفلمیشن وي او پایله کې چې وی ډاکټر صاحبانو دیغه هیلینګ په فایبروسن ساجو سره او کومه ساحه چې بیرته هیلینګ وکي هغه بس سره چملک سی کلک بس یو اډهیژن به جوړ کړي چې دا مو چې وی ډاکټر صاحبانو سټرکچر او کوشنای لیمن پکې پاته وی هغه هر شي هغه بند کو بل اخرای شي سبب کې ډاکټر صاحبانو انټرسټاینل ابستراکشن بل کانجینیټل سټینوسس چې مشته سمخ کې باندې خبرې وکړې او ارټریز یا او یا هم امپرپوریټ انس چې کول انس اس وجود ونه لري دا ټول دی انټرسټاینل ابستراکشن غټ اسباب دي نه البته انټرالومینل ټیومر بعضی وخت په کولمو کې د نننه ټیومر پیدا کیږي ډاکټر صاحبانو اډینو ماګانی او کارسینو ماګانی د کولمو له داخله څخه پیدا کیږي او داخله ټول بند کی بل چې دی ډاکټر صاحبانو میکونیم اینڈ مکو ویسی ډوسیس میکونیم پیر نیچې توای ا پر ناغه چې دی هغه بعضی وخت پله ډیر کلک او سرشنا کسی او دی کلمو ما باین که پسی بند سی دی کلمو ما باین دی باندی و نوزی دی غایته مواد پر اول سر پا کلمو که خپلا پاتا سی او دی کلمو دی چش سبب کیگی دکتر سایبانو؟ دی ابستراکشن سبب کیگی خپلا دکتر سایبانو راوند وارمز گرد چینجان لکه اسکاریس و غزه که پیچ را پیچ سوی یا پا نتیجه که کلمی بندی کردی گال ستون دکتر سایبانو بعضی وخت د تریخ ډبري راځي کوچنی کوچنی سید په سیبیلی کې کوچنی کوچنی راتیریږي ته په کلمو کې بیرته سره وصل سي سره یو ډبره ورسه جوړ سي غټه او بل اخر د کلمو د بندش سبب سي فیکولیت به دې ته وایي چې غیته مواد سره کلک سي لکه ډبره غوندي بل اخر د کلمو مابین بند کې چې په خاص توګه سره د فیکولیت په لارج انټستاین کې ډیر جوړیږي او په هغه لارج انټستاین دی ریکټم او دی سیګمایډ کولن په برخه کې بل شي د ډاکټر صاحبانو پورن باډي یو ماشوم د پنجای منجای یو بل پورن باډي خوړلې دا هغه بل اخر ځي په کلمو کې یو برخه کې بندیږي د کلمو د بندش سبب کیږي السریشن انډوسډ بای پوتاشیم کلورایډ پوتاشیم کلورایډ یو رقم ګولې دی ډاکټر صاحبانو دا ډېر بیکاره ګولې دی مشته سي بازي وخو کسانو ترکو چې په هایپوکالیم یا دی پوتاشیم په کمښت سره اختوي هغه ځي د کلمو د السریشن سبب کی کلمو کې چې په کوم جدار باندې پاتس و غوس ډېر غټ زخم کې جوړي هغه زخم چې بیرته هیلینګ کوي بل اخر هغه صاحب سره کم کیږي سټرکچر او بل اخر د بندش سبب کیږي دوهم اکسټرنل کمپریشن چې لپاسه په کلمو باندې فشار وي په نتیجه کې کلمې باندې سوي وي ډاکټر صاحبانو لکه پیروټونیل اډهیژن ان بانډز د کلمو د پیروټونیم د برخې اډهیژن او بانډز وروسته دا جلا انوان راځي وایم درته سټرانګولیټډ هرنیا انټوسسپشن او انټرا ابډامینل ټیومرز صحیح سو دا غي اکثره راځي زی تاسو وایم بو ټیومر باندې خو پیږي چې کله په نس کې غټ ټیومر معلومه خبر ده په کلمو باندې باندې فشار به پروت ما در طولی و چی؟ دی کلمو دی بندش در طول و غرط وجه چی ده میکانیکل ابستراکشن ده یا میخانیکی بندش ده دو هم چی ده نیورولاجیکل ابستراکشن او در ایم واسکولر ابستراکشن نیورولاجیکل چی عصبی ده غور توایی دکتر سایبانو بندش اصحاب پا کلمو که مش پیش رسته که یا ماینډیریک او میزنر پلاکسس په یاد مدي چې دواړه سیمپاتټیک او پارا سیمپاتټیک نو د کولمو په یو برخه کې کچرتا ماینډیریک او میزنر پلاکسس کار پریږ دی ډاکټر صاحب نو هغه برخه کولمې په پلس کې یا پارالایز به سینه لکه پارالایټیک الیس تر ټولو ښه مثال ده او په نتیجه کې به لږه برخه څخه غذایی مواد نه تیریږي هغه برخه به بل اخر بند شي لکه ماشومان کې پارالایټیک الیس تر ټولو ښه مثال دی ډاکټر صاحب نو د دې صحیح سو چې اکثره وخت دغه پیښه تر څو وخت مثلا تر شاک ورسته ابډامینل اپریشن ورسته او یا هم اکیوټ پیروټونایټس ورسته پارالایټیک الیس رامنځته کیږي دوم واسکولر ابستراکشن چې دا بیا اکثره وخت دی میزنټریک آرټریانو دی بندش له وجې رامنځته کیږي کله چې میزنټریک آرټری بند شي نو د کولمو هغه برخه بل چې سره مس وسل سي ډاکټر صاحب نو چې سره مخ سي اسکیمیا هایپوکسیا او بل اخر غنګرین او ابستراکشن مثلا د غزایت چې کومه د غره غل دی ډاکټر صاحب نو د وینې رګونه په میزنټریک راغلي دي کچیرته دغه د وینې رګونه دلته کې راځي چې ترومبوس د دې غټه وجه شي وي ډاکټر صاحبانو
کیدای شي ترومبوس پکې جوړ شي خپل دلې، یا کیدای شي امبولای له بلې خوا ورته راغلی وي دی بالاخره د میزنټریک دغه بندکی، او یا هم کیدای شي چې اکسیډنټل لایګیشن وسی، مثلا د جراحي وشي د پارلی پراټومي کړي دا او په نتیجه کې د میزنټریک یو شریان بندي یا تړي یا بعضی وخت خپل د اکسیډنټ له وجې یو شریان پرې کیږي وغه کی، او بالاخره هغه برخه ته وینه نه رسیږي. خو یو خبره په یاد لري، کلمی په اسانه له اسکیمیا سره نه مخ کیږي. کولیټرل ډیر لري، توادسه کولیټرل ډیر لري، خصوصا هغه شریانونه زیاته برخه. مثلا دلته کچرته دغه جای له اسکیمیا سره بند سي، له دې خوا مینه ورته راځي، له دې خوا بیرته ورته راځي. خو یو غټ میزنټریک شریان که بند سو، هغه بیا بالاخره کولی سي چې اسکیمیک انټرایټس رامنځته کړي، او بالاخره گنگرین، او بالاخره ابسترکشن، سیسو یا بندشت. د کولمو د ابسترکشن تر ټولو غټه وجه په سپینږیرو خلکو کې چې د ډاکټر صاحبانو هغه دغه وي اسکیمیا وي. اسکیمیا په دې سربیره د کولمو د بندش نورې وجه هم شته ډاکټر صاحبانو، چې زه به تاسو ته یو په یو وایم. سیسو په یو دریو غټو وجه سربیره نورې وجه هم شته، چې هغه درې وجه چې وي نیورولوژیکل ابسترکشن و ډاکټر صاحبانو، اینڈ واسکولر ابسترکشن و د کولمو، او میکانیکل ابسترکشن. په یو سربیره ځینې نورې وجه هم شته لکه پیروټونیل اډهیژن اینڈ بانډز. اډهیژن او بانډز باندې څه خبرې کوو ډاکټر صاحبانو؟ خپله پیروټونیا خو اوس موږ تاسو پیژنو چې یوه طبقه ده، دبل ممبران ده. بعضې وخت په دغه کې ډاکټر صاحبانو پیروټونایټس واقع سي، یا امپلیمیشن پکې واقع سي. تر امپلیمیشن وروسته هغه ساحه کې چې التهاب واقع و، هغه بیرته هیلینګ کوي فایبروس نسج باندې، شاوخوا جوړښتونو سره یا په خپل منځ کې سره مشلي، اډهیژن پیدا کوي. یعنی ویزرل اوپریټل لایر چې دی ډاکټر صاحبانو، هغه سره کم کوي، سره مشلي او اډهیژن پیدا کوي. بعضې وخت له نورو غړو سره یو قسم بانډونه پیدا کوي، لکه پروسیو چې دی ټینګ ټینګ تړلې وي. دغه دواړه حالتونه کولای سي ډاکټر صاحبانو چې ځینې وخت په کولمو باندې د باندې لخوا دونه پرشر واقع کړي چې بالاخره کولمې بندې کړي. یعنی چې رامنځته کړي انټسټاینل ابسترکشن، اډهیژن او بانډز. صحیح سو ډاکټر صاحبانو، دا یوژولي تر پیروټونایټس وروسته دغه فایبروس، اډهیژن او بانډز رامنځته کیږي. مثلا لکه په دې ځای کې تاسو معلومیږي دغه اډهیژنونه بانډز دي، ګوري دغه ګوري دی خپل منځ کې بیا اډهیژن دی ویني. د دې ترڅنګ د کولمو د بندشت، یعنی د انټسټاینل ابسترکشن، نوري وجه مسته لکه هرنیا. کومه هرنیا؟ سترینګولیټ هرنیا ورسې د توایم، لکه انټوسسپشن یو په بل کې سره ننوځي کولمې، لکه ولولس یو په یو بیا وایو. صحیح ده، دغه هم اډهیژن او بانډز دي ډاکټر صاحبانو. اډهیژنز بانډز، اډهیژنز، اډهیژنز. نو ته معلومیږي ډاکټر صاحبانو، داسې یو مسلمان در پکې سسي تر اوسه پورې په انټسټاینل ابسترکشن باندې نه ده پوه سوی. اوس به ځینې نورې پاتالوجیانې هم درته ووایم چې یوژول دا جرا د عجیبه ده، د جی آی ټي پاتالوجي عجیبه خوندور شی ده، یو د بله سره ریلیټډ ده ټول، نه یو د بله سره لینکډ. صحیح، خو اوس موږ تاسې مثلا په یو لیکچر کې یو ځینې نور شیان وایو. صحیح، هرنیا تاسې پیژنئ؟ هرنیا چوره، چوره څه معنی؟ ډیرو بخښئ، ډیرو بخښئ، دا ویډیو ودره او بیرته شروع.